زبا پر مخ څنګه زی چې ستا زبا د ریاست په کنټرول کې سی او ریاست معافس یاد لراست ریاست و چیش توای موږ په ریاست کې اوسی جو پاکستان یې نوم دی شه په پا پاکستان کې چې پښتو زموږ زبا ده د مور مورنۍ زبا چې ریاست پاکستان را ولاړ نشي زما پښتو زبا کتاب توانه چی زما پښتو زبا په دای اداره کې ورونه شي دا نه پروموټ کیږي دا اوله فارموله یعنی اوس دلته په دغه سکول کې تر سل زیاته لکان سبق وای دا چې تر پرامري لیول پورې دته په پښتو حساب هم شي اردو هم شي د انګریزي د هر شي نوم پریکټیکلی په انګریزي باندې ښکارا کښ دغه ګلاس دی په انګریزي کې دغه ورته یای وروه شي په پښتو باندې دا په ګرد عمر ده نه یریږي اوس موږ سوای موږ له جیل سره کارتوس ولاړ دی بیا داسې دی وسړی ته ولاړ نه جیل دلی دی نه کارتوس دلی مثالونه کم ورکوم چې ما لیدلی دی د دس کار دی نو دا د ایجوکیشن فلسفه ده چې ته به هغه مثال ورکوې چې دی هغه سړی ورسره ولد وي چې ولد نه دی هغه بیا څه زده کي پوره موقع به ورشي شی به نه پازني یو ټوکه کې کوم ول یو سړی ته یو چا سکو کاسه راړه سکو کاسه خو پازني نو دوی ډېر چورت پروالی دی چې تر نن نه ګډه پسته د دملا له خوا یې ټکار ایزي دا څه بلا ده بیا پښې دي بیا بیا روانه چې بیا چې راخي نه سر وي نه پښې نو سپین ږیري له وراړو مامه که دا چشتي دا خو موږ نه پازنو ول دا یې وار وزړل بیا شین سوی له خندا نو د زړه حال یې مزي وکړي د خندا حال یې مزي وکړي د زړه حال یې په دغه ځي وکړي چې کوم تر دغه حاله پاته دی چې دغه شی نه پازنې یعنی خندا په دغه راغلی چې ول زه یې په خپله نه پازنې چې دا څه بلا ده دغه په خپله نه پېژندل دا زموږ د ایجوکیشن ګیپ دی کله چې دلته ریاست اعلان کړی دی چې زبه به مورنۍ وي تعلیم به په مورنۍ زبه وي یعنی اوس فرضیه که په بلوچستان کې بلوڅان هم شته نو تر پنځمه دی به بلوڅي باندې وایي براویان هم شته تر پنځمه دی وایي دا تېر ګورمنټ دا کار وکړي ستاسو به یاد وي دا یو قدم نه دی دا ډېر انټرنیشنل قدم دی چې ټولې دنیا اخیستی دي جاپانیان په کومه زبه تعلیم کوي چاینایان په کومه زبه تعلیم کوي د مکسیکو خلک په کومه زبه تعلیم کوي عربای په کومه زبه کوي ښه د ایران سړی درواخه هغه د اقوام متحده په جنوا کنونشن کې هم فارسي وایي ایستا مسله ده ما ته ترانسلیټ کوو زه په فارسي غږېږم ښه انګریزي دانه هم نه ده زده ده که ته غلط شوې تار هم راګرځي چې زما مطلب مسق دا نه دی دا دی زموږ یو سړی نور محمد ترکی چې کله د افغانستان پاچا و او جنوا کنونشن ته په پښتو غږېدلی تقریر یې کړی دی او انګریزي خو نو د هغه غدار چاته معلوم ترانسلیټر چې به غلط سوده به سماوي چې زما دا مطلب نه دی داسې ووایه نو دا دغه زبه چې دا پنځه شپېته کاله کېږي بیا بل سړی په پښتو نه دی غږېدلی نو دغه شان چې دی دا د ریاست په ذمهواري کې راځي اوله لاره دویمه لاره دا ده چې زبه پروموشن څنګه کېږي چې ته ایجادات پکې ولرې یعنی اوس موبایل ګردې پازنو دغه دی لګېدلی دی موبایل چی شته وایي از اډیکشن ډیفینیشن یې موږ نشو کولی موبایل که تاسو ډکشنری وګورئ مخامخ ورته لیکلی چې برای راست مخامخ نو اوس له موږ سره موبایل ګرد ور سره دی نو برای راست وی که نسوی دا راواخستی له ډکشنری زخه دلته بل نوم پر کښې شو ټرمې کوي ما در ټول والی بال هینډ بال فوټ بال دا ګډ جوړ شوي توري دا چورتونه پر وی بیا جوړیږي نو موږ سره نشو جوړوی زموږ خلک ورته وایي ګرځنده یا ګرځندوی ګرځندوی دی که نه دی اوس تر موبایل ګرځندوی ښه دی اوس نو د پروموشن لاره دا ده چې له تا سره به ایجاد خپل وي اوس فریج دی فریج چی شته وایي چا جوړ کړی دی معنا یې په هغه ژبه کې چی شته څه په خبره موږ له چې رالی دی چې کوم کار کوي د ده چې کوم فنکشن دی هغه موږ اکسپټ کوي بس اوس زیاته موږ هم فریج ورته وایي د ده ژبه زما په کور کې ده اوس نو د ژبې د صفایي لاره چی شته دا یې د پروموشن لاره ده زه به داسې وده کوي چې ستا به ایجادات خپل وي ستا به ټرمز خپل وي څه معنی دغه د موبایل تورې چې د رالی موبایل خو د بلې ژبې دی نو فلالوجستان وایي خپل نوم پر کښېږ ده نوی کښنه پیدا سوی نو ته ورته وایه ګرځنده اوس موږ پښتانه وایي ستا د موبایل نمبر راکه موبایل نه دی پښتو نمبر نه دی پښتو په یوه جمله کې د دوه تورې د بلې ژبې دي ښه فلالوجي څه وایي وای موبایل هم پښتو که نمبر هم پښتو که اوس زه درته وایم چې کړي دي افغانستان کې دا کار کېږي عام کېږي دا ادارې کوي سو پر میډیا باندې دا الکترونیک میډیا چې وي پرنټ میډیا چې وي هغه پښتو کوي هر تورې هغه یې ستا د ګرځنده شمېره راکړه اوس په دې کې یو بل د بلې ژبې تورې نشته دا ته وایي صفایي
دا ته وای پروموشن کله چې ته د زیبی د بل زیبی اثرات خپل زیبی ته اړه نو دغه د پاره لار دا شوولې دا چې تا به د زیبی سو مایرین ناش دغه به کمیټي وي هغه به لغتونه جوړي هغه به توري جوړي لکه انګریزي ته سي جوړوي انګریزي که تاسو وګوري اویا فیصد توري د دې خپل نه دي هر لفظ ته به مخامخ لیکلي اټ از ډیرایو فرام لیټن ورډ فلانا ټیک سو ګریک ورډ فلانا لیکلي وي نو د دې څه مطلب سو نیمه ډکشنري د نه ده لیکن په ټرم کې په ټرمینالوجي کې انګریزي دونی غنی زبه ده چې د دنیا د هر شي نوم لري نوم څله لري نن شی پیدا سوی دی سکاو دی زه نه پزنم اوس نوم پر کښېږ ده دخې درته ویل دی فلالوجي دا هلته کښېنه بس نن نوم پر کښېږ ده که چیرې انسانان د دغه دپاره د یو سیمې خلک راپورته سي اوله مطالبه چې زه به یې پرمختګ دپاره ښوول سوې ده له ریاسته وغواړي چې زما زبه به یو ځای له رسیې دا په عوام پورې کار لري زما د علاقې ایم پی ای ایم این ای زه چې زما دا غوښتنه نه وي راغلې ده یې نه کوي زه سولر ځین غواړم پنکه ځین غواړم نوکري ځین غواړم موږ دا نه دي ورته ویلي چې دلته ایجوکیشن په زبه کې نه دی کومه ورځ چې زما ډیمانډ دا رنګه سوی دی به خامخا دلته دا زبه نافذ کوي سیاستدان هغه کار کوي چې عوام یې ځینې غواړي یاد یې لرئ کوم سیاستدان چې اوس لوېدلی کار کوي نو معیار هم لوېدلی دی موږ لوېدلي یو زموږ په یوه سولر پنځه کاله سترګې پټي کوم نه یې پټي موږ دا هېر دی چې سړک نه دی پوخ هسپتال نه دی سم تعلیمي اداره نه ده سمه نو دی هم دغه کار کوي نو که چیرې ډیمانډ داسې وشي بیا زه به ښه پروموټ کیږم د عوام ذمواري جوړیږي چې هر سړی په دارنګ سټډي سرکلانو کې خبر شي چې خپله ژبه اهمیت لري په پوهنه کې سړی زر سنجولی شي خبره پښتو د پخوا او د اوس ډېر فرق دی لس کاله مخکې او د اوس ډېر فرق دی دا سوشل میډیا څه ده دا ژبه ډېره پروموټ کوي نو دا آخري خبره ده په دې دور کې یعنی اوس ډېر الکان کها هو میسج درو کی پښتون دی زما ورور دی زما زوی دی زما وراره دی کها هو ځکه چې د سبق په اردو ویل نن سبا چیرې لیکي کنه لیکي دا چینج راغلی دا د ژبې پروموشن روان دی نو د سوشل میډیا په دغه دور کې زه به ډېره وده کولی شي دا د تاسو ولیدی چې ګوګل ټرانسلیټر پښتو ته واوښتی ګوګل یې اوس ټرانسلیټ کوي ښه فیسبوک ګرد پښتو ته اړولی شي تاسو به ویلي اپشن درکوي که نه درکوي وایي خپله زبه تې اړه کې په انګریزي موږ په کمې وه اساني محسوسوو نو ګورئ دا ګیپ دی پښتو ته چې ته واړئ هغه لا اسانه دی ځکه چې ته به خپله زبه هم پروموټ کړې بل ته به هم هغه شی ورځي نو چې پنځه کسه دارنګ اثر واخلي په دې دور کې بغیر تعلیمي ادارو دا شی ډېر کار کوي دا سوشل میډیا یعنی دا د هر سړي په لاس کې دی تعلیم ادارې له هر سړی نه راځي نو دا د سوشل میډیا په دغه دور کې دا منل سوې خبره ده چې د ژبې په پروموشن کې د سوشل میډیا ډېر لوی لاس وي نو زه خپله دا خوشحالي محسوسوم چې پښتو اوس ډېره لوړه سوې ده یو ښې ادارې ډېرې سوي دي پخوا یوه بی بی سي پښتو وه اوس یې تاسې راوسمه راسوه انټرنیشنل څو ادارې دي ښه نو پخوا به په بی بی سي کې یو ګور صاحب ناست وی یو به دوه درې کسان نور ناست ګور صاحب پښتو اسمان له ورسوله کور یې ودان اوس ګور صاحب ریټایر دی کور ناست دی اداره نه سوه ختم بلکې مشال هم جوړه سوه ډیوه هم جوړه سوه آزادي ریډیو هم جوړه سوري ډېرې شوې ښه دلته یو ګور صاحب ناست و هلته یو بل ګور صاحب وغوښتئ ګورئ دا پروموشن روان څلور کسه ستا له شاره لاړو څلور لا بله شاره لاړو دا ته وایي د روزګار ذرایع دغه رنګه بیا د ټي وي در واخاست په خواږه سره سرکاري ټي وي و په هغه کې به څو منټه پښتو خبرې راتلې اوس باقاعده پښتو چینلان دي باقاعده پښتو ته کار روان دی باقاعده په هغه کې انکر جلا ناست دی د خبرې والا جلا ناست دی د معلوماتو ټرانسلیټر جلا ناست دی او داسې ډیبیټ والا کوربه جلا ناست دی دا ری وطن خاص وکنه سو دا په کومه ژبه سو په خپله ژبه سو نو زه بيدارنګه ودی کوي په کومونو کې چې کله د سورسز ډیر سي ادارې ډیر سي او خصوصا په اوس وخت کې د سوشل میډیا سورسز ډیر سي د میډیا سورسز ډیر سي تاسو یاد لرئ پنځه کاله لس کاله بعد به څوک اخبار پیژني لانه دا ختمی شي لیکن یو زمانه کې پرنټ میډیا باقاعده یو څانګه ده اوس تاسو بازار لور سي اخبارونه څو راځي او خلک یې څونه وایي یعنی اوس ریډرز کم سونو چپایم کم سو څوک څوک به دا پنځه کاله بعد لس کاله بعد دا یو شنی دا زموږ تر مخ روان دي موږ تر مخ الو الو کې ستانو د وسیار په تخر کې بمنی ولا ستر کور بم رساوی را ور برزول وی دی ما ته بس وی بیا بیا سما بیا دکاندار خو به دی و دا شان لاړو کنو سلاړو دوه خنښنی کار ته ارس
دا کارډم لاړی ختم سو آنلاین سیستم دونی ایزی سنت دونی آسانه سو چې ګسره د کارډم ضرورت نه سی کوم موبایل پر کوم آنلاین ګورم بیا بندو دنیا د پټه کی موږ سو یعنی د زمو تر مخ سی وی د شپږ وستې په موږ وینو د غره د پرنٹ میډیا باقاعده یو څنګه د چوی دا د زیبی په پروموشن کې کار کوي پلالوجستان سرتو ګوري غوی دا ذات ختمیش د دغه مخ پر بل خو واوښت دا ذات نه پاتیز نو کچیر انسانانو وس وکي د زیبی په اهمیت خبر سو زب هم د ټرم للارې پروموټ کولای شي هم د سوشل میډیا للارې پروموټ کولای شي ایز ا کوم ایز ا نیشن د بل توري بنه د ځان کې خپل زب بوای او بیا بل خپل سیاستدانو مطالبه هم دغه کوي کچیر دا عمل وسی دا ګامونه واخستل شي بیا زب ډیره وده کولای شي اوس کچیر یو پښتنه لري وای کس سر د ټرمینالوجي ته ذکر وکړي استاد یو استاد ذکر هم وکړو دا ټرمینالوجي بد یو شایس برالې بل لینگویج لفظ بنا استعمال او خپل لفظ به استعمال کنه خپل دا لفظ اوریجن دا پلالوجیست په ورکړی ول ک بدل خپل مخه دا لفظ ورکاو دا دا سیدی دا اصل خود پلالوجی دا د کمیټی وی کمیټی بچو کی مایرین لسانیات پلالوجستان لینگویسټس اغه د خپل خپل دونی خبر دی چې ما درته ول سل کتابه زر مقاله چات اوس نو دی په لندن کې دی له د سره به یو سړی دوه نور بطور اسسټنټ کار کوي بطور سټوډنټ به کار کوي دی د پښتو خپل توري راشي د لزان نه دی جوړ کړی یعنی په شیخ خپل توري دی بیا الته په شوې توري ا موږ وایو نو دی را ولاړ سوې دی چې ګرامر خوم دغه شی ته وایي په شو ته وایي یعنی ګرامر معنی په شی د یو زیب بنیاد د چورت والی دی چې یا بنیاد کې اوس په پښتو کې ګرځیدل دی ګرځیدل دی شو یې سوی عام تورې دی نو تراسه د شو یې څو ډیر شو تورې دی نو دایره خسته دی نو دا د اختراع لفظ ورته وای یا انونشن نه سی ورته وای لای دا ډیسکوري ده په ځاستې په ډیسکوري او په انونشن انونشن په پلالوجي کې ناراضي دا یاد لري په پلالوجي کې به ته ډیسکوري کوي یعنی له تاسو سره بشاته بیک گراوند خامه خای پښستا شو یستا معنا یستا دا تورې دراوښتې بل زید په کار کې عام مثال دی نو دا د خپل اختراع نه ده د خپل زیب کار اخی یو سړی دی زدا ستاسو د جواب په بار کې زموږ لیکوال دی خان خادم کوچی کوچانو ریسرچ کړی کړ د ژوندۍ کوچان تور کړی نو مې پر ځان یې شې دی کوچی تخلص خان خادم کوچی بیا یو کتاب لیکلی دی لکه دغه کتاب سپروت دا قدر کتاب دی کوچیانی پانګه دا نو د پښتو مرکز دی د سوچه پښتو ما او تا خو ګوره سبق په بل زبه ویلې دی په افغانستان کې به خلکو په فارسی ویلې بل زبه په بل زبه ویلې کوچینه سبق ویلې دی نه بازار لراغلې دی نه پرده باندې کافلې تیر سوي دی نه لوټلې دی نه یلغلګر وراغلې دی چې د هر شی ته باکړي د کوچ سړای دی د تشپا حل تشپا هیڅ یو چا سره تعلق نست د د زبه ډیره پیور ده نو دا سړی ګرد عمر ودخت په دا ور کړی دا خان خادم وای وای زه د موضوع په پښتو ډیر کړم زما موضوع دی د مورنوی زبی اهمیت اهمیت هم پښتو نه دی موضوع هم پښتو نه دی ما په یو جمله کې دوه توري د بل زبی ګټ نو دا خان خادم وای وای زه نو په دا پسې سونه وګرځم دا موضوع ته په پښتو وای چې سبجیکټ ښا زما سبجیکټ دا دی نو دا سړی وای زه ګرځیدم ګرځیدم کوچان لور چې ټپرې راواچول چې کښېنه نو د کوچانو کلای نسته بیټکان نو ټپرې ده و چې کښېنه ستا ماخستان چې دوی رالو پسونه کتلی او ستړي وو ول راته ویل ستا بیلبر څه ده ول مال ودر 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 د تورې وار له سره ریپیټ ول بیلبر معنا او ستد څه ده پاره غل ستا موضوع چیشت یعنی موضوع خو دا ویلې دي کوچی خدای نه درته چې هغه کوس موضوع پیزن یعنی ته چې په کار پس راغله دا ول دا ول یار ز دونی په یو شي دونی کریابه او دلته آل ریډي موجود ز پټرم کری سره ټرم بورته جوړه دلته ډیکشن موجود دی کله چې ډیکشن موجود دی د ټرم ضرورت نستا سر دی پښتو ز به کار کسه وایش لکه مجه شروع سوي دا اوس ټیم را لېش دا خو ما اول سر درته وای سر ما خپل دا ویل دي یو منټ یو منټ یو منټ زه د جواب وکم د پښتو په لیکلي شکل کې لمر سره 1500 کال کېس په ایران کې پر ډبر لیکل زنه اړیکای وم نه دروغجن وم نه مدرو نه متوم نه نزه دارنګ سو جملې دي دا د ایران یو غر دی تاسو نن سرچ کاستی د داریوش بچا
تخت یا تخت جمشید ورته ویل کاست هغه دوی محفوظه کړی دی هغه ډبرې تراشلی دی په دا کې څو جملې لیکل شوي دي دا جملې چې ویل شوي دي دا زموږ د حبیبي صاحب هغو چې کله ویلي دي هغه وایي دا پښتو دي پیورلي نو د دغه څو کاله کېږي پنځه ویشت کاله پر بالا پنځه ویشت سوه کاله کېږي چې موږ لیکلې پښتو لرو او دا سینټنسز دي د شعر رنګه نو د فیلالوجي اصول دا دی چې په ژبه کې شعر ناوخته پیدا کېږي سر مو خلاصېږي یعنی شعر زه هغه وخت وایم چې زه ډېر خوشحاله سم سر پوهېږي زاړم څه وخت چې ډېر خوابه دی سم دا اکسپریشنز دي اکسپریشن دپاره نفسیات وایي وایي چې په انسان کې به له ده سره هغه شی موجود وي یعنی زه پښتو وایم اوس نو ډېر خوشحاله سوم هیله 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 داسې وایي په اوړمي ماښام را وختې سو هیله وایي که نه وایي اتن شروع دی نو ژبه خو مخپله ده مینځله بیلباسې پرون لیا در سره وی نن بچیر یې د شنو کوترو سیله وایي که نه وایي دا شعر څه وخت راځي په ژبه کې چې تا سره زه به ډېره زړی چې ته تر اکسپریشنه پکې ورسېږې یعنی زنن پیدا سوم نن مشیر جوړ کی دا امپاسیبل زنن پیدا سوم ما کریکټ سینټنس ویل کی دا امپاسیبل بلکې دا باندې به ډېره زمانه تېره سوي نو پنځه ویشت سوه کاله کېږي په غره لیکل سوې ده په ایران کې ده دیارلس سوه کاله کېږي چې شاعر لرو نوم یې شته امیر کروړ ورته وایي د هغه د شعرونو له موږ سره دیارلس سوه کاله کېږي زه یم زمری په دې نړۍ له ما اتل نشته په هندو سندو پر تخارو په کابل نشته په ټول نظم کې یو توری د بلې ژبې نشته په ټول نظم کې هغه بیا زموږ دا دي چې دیارلس سوه کاله مخکې زموږ سیمې ته نور خلک نه دي راغلي نو زموږ ژبه صفا ده ښه تر ښکارندوی تر زمانې صفا ده شهابالدین غوري تر زمانې صفا ده ښکارندوی په هغه غزل کې هم یو شی نشته قصیده ده نو دا د دیارلس سوه کاله شاعر لرو د پنځه ویشت سوه کاله جمله لرو چې لیکل شوی ده شکل یې موجود دی بله پوښتنه خو به نه وي پیروشان د پښتو دویم د فاونډر دی د الفابیټو د موجد په توګه یعنی قاضي سیف الله یو زوړ سړی دی زر کاله مخکې تیر شوی دی او محمود غزنوي په دربار کې و حسن میوندي وزیر و هغه ورته ویلي موږ د پښتو ډېر ښه یم دا څنګه توری دی نه ډېر خلک وایي زه ښه یم ښه وزه دا څنګه ولیکم چورتې کې بند شوی دی د حسن میوندي چې دا خو نه شین دی نه سین دی دا ډېر غټ سوچ دی داسې سلام دی ورته حسن میوندي زر کاله مخکې د محمود غزنوي د دربار وزیر و میوند نو د میوند سړی و کندارای و دونی سوچ بیا قاضي سیف الله منشي دی هغه یې راغولی دی چې پښتون سړی ښه به چیرې جوړو څال دی دا چیرې جوړ کومه دی دا خو نه سین دی نه سواد دی دی خو توري جوړ کړ هغه فاونډر دی هغه څو توري په خپله جوړ کړي چې تراسه ښه به دا رنګ لیکو نو یې جیم ته یو ټکی ور زیات کړی دی هیتې او خېتې بل ټکی ور زیات کړی دی هغه زمانه کې شکلونه دا جوړ بیا پی روشان دویم سړی دی په دا مابین کې تقریبا چې هغه په زر کې تیر شوی دی دا پنځه سوه کاله ګیب دی پنځه سوه کاله پس پی روشان بیا چورت والی دی چې غلازت ته په پښتو کې شوی یعنی غلیز مردار نو هلته عربي زده ده فارسی زده ده هندي زده ده دلته پښتو نه وراځي بس پلید توری ورته جوړ کړی دی په خپله بس الله تعالی لګیا دی د کتاب خیرالبانګ په څلور ژبو دی نه کومه جمله چې په اردو لیکلې ده لا په فارسي او عربي لیکلې ده اوس پښتو لیکي بس نو بیا پښتو ته بیا توري جوړ کړي الفابیټ دا دویم فاونډر خان شهید سی بیا دی هغه زموږ سلرم فاونډر دریم خوشحال بابا خان شهید بیا وایي پښتانه چې څنګه غږیږي باید هغه سی توري ولیکي څنګه مثال آسان خان شهید وایي پښتانه د بلې ژبې توري نسی ویلی وایي محمد میم مشدد مشدد معنا دوه واره بیل کې محمد دا دوه میم سوشا نو دا سره ګټ کې شد به پوره چي د یي پښتانه کله ویل چې محمد پښتانه چې مامد نو خان شید وای ما میم الف ما مد هي می ډبل میم دا ختم د دغ فاونډر دی خوشحال هي پکښې ده شا نو کله موږ ویل موږ شوای خوشحال نو خان شید وای هي ځم وباس دا زموږ نه ده په خپله ختمیږي خوشحال د دغه املا فاونډر دی مطلب کله څنګه سپینګلش کې نالی جی ډی خاموش ده سي د یی چې څنګه مطلب زبر نه خاموش نه ویل کی جګور بلې کې یا یا خاموش نه نه پاغه فارموله نه دی د سایلنت فیګر غ جلا دی یعنی ډیر تورې ستا چې تی ویای نه لیکل کیږي بل پښتنه خو نه